نن زمونږ حجونه عمرې فیشنیبل جوړې شو څنګه فیشنیبل دي چې احرام وتړي ځان ته به تصویر کیمره به ونیسي او تصویر به ځان له وباسي او بل ملګري ته به وایي شا به راشه ماله تصویر وباسه په لبیک دی شرمېږي چې دی لبیک وایي هلکه ولې شرمېږي ته خدای نه یره نه کې ستا د خدای رضا نه ده خوښه ته خدای ته چغه نه ده لبیک یا الله زه تا ته حاضر یم پروردګاره لبیک اللهم لبیک خدای تا ته بار بار حاضر یم خدای ثنا تعالی را خدای بادشاهی تعالی را خدای تعالی شریک نشته څومره ښکلې معنا لري الله پې څومره خوشحالېږي څومره ثوابونه لیکن زمونږ خلک د فیشن دپاره احرام واچوي هلته قسم دی د بیت الله خوا کې یو ګه ښکاره کړي بل یې پټه کړي او د قص ته یې لاس اوچت کړي د دوا شکل یې جوړ کړي او ملګري ته وایي ماله تصویر وباسه خلکو ته راولېږي ریا دې وکړه مړه خلکو ته ښیې چې زه عمره کوم ریا شوه رسول الله مبارک څه فرمایي انما اخوف ما خاف على امتي الشرك الاصغر وې زه په خپل امت د رکوټ شرک نه ډېر خفه کېږم یریږم چې زما امت به رکوټ شرک کوي رکوټ شرک صحابه وایي وما الشرک الاصغر یا رسول الله د خدای رسوله پټینې شرک کم یو دی الریاء والسمعه د شهرت نمود او د ښودنې دپاره کار کول نو د بیت الله په خوا کې رکوټ شرک کې ظالمه تصویر وباسې کور ته راولېږي خلکو ته ښیې چې زه دعا کوم او دعا نه کیسې دې لاس اوچت کړی دی خلکو ته ښیې چې زه عمره کوم عمره نه کیسې دې احرام اچولی دی خلکو ته ښیې چې زه عبادت کوم او زه بیت الله کې ولاړ یم ظالمه په بیت الله کې ګناه کې ما ته به خلک هلته راغونډ شو زه خو اور کې د دې خلکو نه ولاړم په مدینه منوره او مکه کې یو تصویر وباسو یا ظالمه ګناه ده ګناه ده ګناه ده نه کنه چې یو خیر دی اوبه باسو کنه ګناه له راغلی که ثواب له راغلی یاره چې یو به وباسو کنه یقین په خدای که مدینه کې ناستو یو ته ما نه ما پاسېدم چې تاسو مې دن رای لاړم روان شم وی ښځه کښېنه نه وباسو پاسېدم ته خفه شم روان شم ته نه یو د سره وباسو یا لکه ګناه ده نو یو نه ګناه ده یو لس دولس راغونډ شو بس مې ددن لاړم چې سم خوښی کوي وی ښځه ښه نه وباسو هغې کې هم چې لرې دی نه به کتل کړه پروف تصویرونه وباس دا ولې دا ګناه کوم رسول الله مبارک څه فرمایي په مدینه کې د اعلان کړی دی ډېر خلک وایي نه دا مدینه ده دلته خیر دی مې د اعلان خو یې په مدینه کې کړی دی په تورنځو کې خو یې نه دی کړی دا خو هلته ویلي دي څه فرمایي حضور پاک لعن الله المصورین چې څوک تصویرونه وباسي خدای دې په قهر او لعنت نازل کړي ټول ملیان طالبان عوام په دې غم اخته دي اوس څه کوې ورسره د رسول الله مبارک روضې سره به ولاړي او سیلفي به وباسي های های شرم نه درځي د مبارک پیغمبر نه حیا نه درځي د مبارک پیغمبر نه هغه فرشتې چې په زرګونو دلته ولاړې دي او ستا په سلام او په دعا امین وایي هغې نه دې حیا ونه کړه شرم دې ونه کړه حیا دې ونه کړه های های لعن الله المصورین او رسول الله مبارک څه فرمایي لا تدخل الملائکة بیتا وای فيه صورة او تماثیل په کم کور کې چې بوتي یا د زیروح تصویري فرشتې د رحمت باغ ځای ته نه داخلېږي او رسول الله مبارک سے فرمائی اشد الناس عذابا یوم القیامت المصورون یسوک تصویرون و باسی دا قیامت پرز دے با سخت عذاب کی پروتی کدا گوتی جوڑے و کدا ڈیجیٹل کیمرے و دا موبیل و باسے نن ټوله دنیا په تصویر کې لګیا کلپو کلپو او تصویرونه او په مدینه کې او په مکه کې او د بیت الله په خوا کې او د حضور پاک مخ مبارک ته یعنی د پیغمبر مخ ته ولاړې حیا نه درځي او ته پیغمبر له چیلنج ورکوې چې تا کوم شی حرام کړی دی ستا د دې مخ کې کومه تا چې کوم شی بند کړی دی په دې مدینه کې هم دې مدینه کې کوم تا چې کوم شی په دې مدینه کې بند کړی ستا په دې جومات کې کومه ستا مخ کې کومه های های لاړې سله ودې کړل څه زه خو ډېر خفه شم خلک رالل لکونه روپۍ ولګېدې او د ګناه سره واپس لاړل نه موږ پرېښودو نه ځان پرېښه سیلفیانې دي او تصویرونه دي
په موبایل کې دي او ټوله ورځ دا خلک لګیا دي. یقین کوه ټول ملاقاتونه د هغه سره ملاقات، د تا سره ملاقات، ټوله ورځ په حرم کې ګرځي، ملاقاتونه دي، عبادت نشته. ما پسې په خپله هغه شرطه ورته وایي دا پولیس والا، هغه خفیه پولیس والا ما پسې رالل، ما ته وایي دا خلک دله ډېر راځي او دا خو دلته منع دي. دا ولې؟ نو مې زه خو ورته نه وایم چې راځئ اوس څه څوک هم ورسره ټول هلکه تلاوت وکړې، د خدای قرآن ووایې، درود شریف ووایې، پرېږدی ملاقاتونه. کم کار باندې چې الله خوشحالېږي هغه کار وکړي، او چې د سعودي د قانون مطابق کم کار دی هغه د قانون طابق پابندي